استل کېدلای شي. خدلته طالب علمانو ته څه ویلي دي؟ طالب علمانو ته ویلي دي چې تاسو تعلیم کوئ، سیاست له تعلیم بعد کار دی، تر ټولو لوی چلې دغه کړی دی. تعلیم او سیاست له یو بل سره دارنګ تړلی، لکه پاکستان او دهشتګردي دا تعلیم او سیاست له یو بل سره دارنګ تړلی، لکه لر او بر یو افغان. تعلیم او سیاست یو له بل سره داسې تړلی دي لکه سلیکټر او سلیکټډ. دا له یو بله په هیڅ صورت باندې نسي جدا کېدای. کوم طالب علمان چې سیاست نه کوي هغوی غواړي چې د طالب علمانو حق ترلاسه کړي. زه سیاست نه کوم، زه په پنجاب کې تعلیم کول غواړم. زه سیاست نه کوم او زه چې دی په یونیورسٹی او کالج له ایف سی والا څخه پاک غواړم. سوال نه پیدا کېږي. اول کار تر ټولو بنیادی کار دیو طالب علم د پاره آغا سیاست دی. سیاست مکا لتاز خالف نام آخی افیڈیویٹ آخی چی سیاست چدی دابا تل ڈگری باپ کہے پا یونیورسٹی او پا کالج کی بینک ہے خدا افیڈیویٹ سوک نظر زخا اشتا پا کرکٹ نکے دا افیڈیویٹ لتاز خالف سوک ناخی جلا اس دانی ویچی شدی دا پب جی داو ٹاک دی او پلان نه دی دا بتا نه کوي. تازه دای په ډیوډ څوک نه اخی چې تبا په اردو اردو دورو د چې شي دورې پر دې سوچ وای سلور میاست دی بنځه کنه دا تازه خ څوک نه اخی خو له تازه خ اف ډیوډ صرف دا اصل کړي چې تبا سیاست نه کوي. د دې مطلب څه دی؟ د دې مطلب دا دی چې تبا لکام سره تعلق نه لري. د دې مطلب دا د چتبا خپل حقوق سره تعلق نه لري. د دې مطلب دا د چتبا دریاست د جبر سره ستا هیڅ کار نه. د دې مطلب دا د چستا په وطن کې څه هم روان دي، پر کوم ځای هم بمونه پټاوږي، څومره او په څومره نومونو هم جادونه روان دي، له دې سره ستا هیڅ کار نه ستا. دا نقطه تر ټولو بنیادی نقطه ده. موږ ته پکار ده چې دا څومره سټوډنټ تنظیمونه دلته ناست دي. کم سه کم پر دې یوه خبره خو زموږ اتفاق دی سره، پر دې خو سره ودرېږو چې موږ به سټوډنټ یونینز هر ځای چې موږ یو موږ به د دې د بالولو لپاره جدوجهد کوو. دا ځان ترسې یو خبره له صرف درته کوم بیا به صدف.